تور کالیان مالیان سرپریسول موږ ارمان نړۍ خاصې دی هسپتال ته او دته به وشو چې په سوال کې مسلار نه راکې خیبلار نه شو یا یا سیدا د پولیس یو کسان دی اوسه دا مشتلار نه راکې دا موږ د هسپتال زمونه کړیو موږ ارمان نړۍ دا ټیم به وشو دی یو رازق دی پولیس والا موږ ته لار نه راکوي ارمان لوڼی دا ټیم موږ سره په ګاډۍ کې بېهوش پروت دی دا پولیس والا موږ په لار کې رکاوټ جوړه کړې ده بدماشي رکه بدماشي شروع کړې ده موبایل موبایل